نننی لیکچر کې چې دی نو مونږه د پورا ډایرکټ انډایرکټ نریشن اوورویو اخلو او ډایرکټ او انډایرکټ نریشن څه ته وایي. نو مونږ داسې ویلو چې کله مخامخ سړی ته یو کس د دریم کس خبره کوي نو هغه به د هغه اگزیکټ ورډ یوز کولی شي او ورسره په خپلو الفاظو کې هم د هغه مفهوم بیانولی شي. نو چې که اگزیکټ ورډ یوز کړي هغه ته ډایرکټ سپیچ وایي او که د هغه مفهوم هغه پاتې شي د هغه مینینګ هغه پاتې شي او خپل الفاظ یوز کړي دې ته انډایرکټ سپیچ وایي. لکه فار ایگزامپل he says I am learning my lesson. په دې کامو کې چې کوم دننه جمله ده نو دا زموږ سره اگزیکټ ورډ دی د هغه، نو دې ته ځکه ویل کېږي ډایرکټ سپیچ. او که موږ داسې ولیکو he said that he is learning his lesson نو د دې مطلب هم هغه سیم دی خو الفاظ بدل دي، دې ته انډایرکټ سپیچ وایي. You said to me I write a letter. You told me that you wrote a letter. نو دا یو ډایرکټ شو دا بل انډایرکټ شو. په دې جملو کې موږ داسې ویلو چې کوم he says دی دې ته ویل کېږي ریپورټینګ ورب. he said you said to me دې ته وایي ریپورټینګ سنټنس او دې said ته وایي ریپورټینګ ورب. او په دې کامو کې چې کوم بنده جمله ده I am learning my lesson and I write a letter I am busy دا exact word دی نو دې ته وایي reported verb reported sentence. reporting sentence چې مونږه چینج کوو نو په هغه کې مونږ ته پته ده چې اولنی د ټولو نه فرست چینج چې زموږ سره کوم دی نو هغه دی زما سره د پروناون چینج. یعنی پروناون به مونږ په دې انداز کې چینج کوو چې فرست پرسن به اکارډینګ ټو د سبجیکټ چینج کوو، سیکنډ پرسن به اکارډینګ ټو د ابجیکټ چینج کوو او تھرډ پرسن به نه چینج کوو. فار ایگزامپل he says my father is a doctor. The he says that my first verb pronoun is the change according to the he that his father is a doctor. She says to me you are wrong. هغه ماته وی چې ته په غلطه یې. نو she says to me that you به change according to the me that I no I say am راځي am wrong. He says to me he is a good boy. He says to me that he is a good boy. نه he نه چینج کیږي ځکه چې دا تھرډ پرسن دی. که موږ غواړو چې نومونه به څنګه چینج کوو نو پکار دا ده چې موږ ته دا ټیبل یادي. فرست پرسن کې I my me we our us. سیکنډ پرسن you your you راځي او تھرډ پرسن he his him she her her they their them. او دا میتھډ مونږه داسې و چې فرست پرسن به اکارډینګ ټو د سبجیکټ چینج کیږي، سیکنډ پرسن به اکارډینګ ټو د ابجیکټ چینج کیږي او تھرډ پرسن به نه چینج کیږي. یعنی 1 2 3 او اس او ان فرست اکارډینګ ټو د سبجیکټ، سیکنډ اکارډینګ ټو ابجیکټ او تھرډ پرسن به نه چینج کیږي. یعنی که په جملو کې دا he she they راشي یا his her their راشي him her them راشي نو دا به it پاتې کیږي او دا به نه چینج کوو. زموږ سره 15 قسمه جملې دي چې موږ ډایرکټ انډایرکټ ته چینج کوو. نو په هغه کې نمبر 1 جمله چې ده هغه ته assertive sentences وایي، کومې چې عام بیان یې لکه اوس چې موږ کومې ویلي لکه he says I am going. نو موږ داسې چې he says that I به چینج شي he is going. اوس په دې کې د کمال خبره دا ده چې کوم دا ریپورټینګ ورب دی says، که دا says راشي یا د فیوچر راشي یا د پریزنټ ټینس راشي نو ټینس به نه چینج کوو. او ان کیس که چېرته دې کې سیډ ټکی راغی نو بیا به موږ ټینس هم چینج کوو. ټیک ده؟ او ټینس به په داسې انداز کې موږ چینج کوو لکه فار ایگزامپل she said to me I wrote a letter. نو she told me that she یعنې دا فرست انډیپینډنټ ټینس دی او دا پاست پرفیکټ ټینس دی that she had written a letter. اوس دا ولې دې چینج شو نو موږ داسې ویلو په خپل پریویس لیکچرو کې چې پریزنټ انډیفینټ ټینس به چینج کیږي پاست انډیپینډنټ ته، پریزنټ کنټینیوس به چینج کیږي پاست کنټینیوس ته، پریزنټ پرفیکټ به پاست پرفیکټ ته، پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس به پاست پرفیکټ کنټینیوس ته، پاست انډیپینډنټ به پاست پرفیکټ ته، پاست کنټینیوس به پاست پرفیکټ ته او ویل او شل به وډ ته چینج کیږي، کین او می به کوډ او مایټ ته چینج کیږي.
اوس په دې کې هم دا جملې ونه ویلې چې د پاست پرفیکټ په څه کېږي او پاست پرفیکټ کنټینیوس دا به نه چینج کېږي. صحیح ده؟ لکه فار ایگزامپل شي سیډ، په دې کې ځینې داسې جملې هم راځي چې هغه اډو چینج کېږي نه، هغه ته یونیورسل ټروت وایي. لکه شي سیډ honesty is the best policy. نو she said that honesty is the best policy. دا به نه چینج کېږي، دې ته یونیورسل ټروت وایي. لکه sunrise from the east, honesty is the best policy and so on. نو دا جملې چې موږ چینج کوو نو دغه میتھډ دی چې دا به ټینسونه به داسې اړو. دې پسې زموږ سره راځي انټراګیټیو سینټنسز. انټراګیټیو سینټنس دی چې موږ پکې څه کوېسچن کړی او چا پکې د چا نه کوېسچن کړی. نو اوس کوېسچن په دوه قسمه راځي، یا به په دې جملو کې دا الفاظ راغلي ډبلیو ایچ والا. فار ایگزامپل ډبلیو ایچ والا دا دی ویر، when, who, whose, whom, what, why, which, how. دا الفاظ چې راشي نو په دې جملو کې به موږ دیټ نه استعمالو بلکې دقه الفاظ به یوز کوو. او که چېرته پکې هیلپینګ ورب راشي آر، ور، از، هیف، نو په دې کیس کې به بیا موږ د دیټ په ځای اف یوز کوو. او نور پروناون به څنګه چینج کوو موږ ویل، ټینسز به څنګه چینج کوو موږ الریډي ویل. he said to me when will you come back، کله به راځئ واپس. he asked me، دلته به said to ask ته چینج کېږي، یو پکې دا ټکی دی. he asked me when، you به چینج according to the object I، will به چینج کېږي would ته would come back. he said to him are you ill today، no he asked him if، you به چینج according to the object if he was، he سه بیا was راځي he was ill today به چینج کوو that دیتا. دا زموږ سره 10 الفاظ دي، دا به موږ په دې کې وایو چې الفاظ به څنګه چینج کوو او په خپلو پریویس لیکچرو کې موږ ویلي دي. I said to him what is your name، I asked him what، your به چینج شي is his name was، what his name was چې نوم دی څه و. For example inquire ټکی هم یوز کولی شي. she said to the boy why are you weeping، ولې جاړې. she inquired the boy why he، یو به چینج he was weeping، هغه د هغې انکوایري وکړله چې دا هلکه ولې جړېږي، دا ماشوم ولې جړېږي. he said to me are you ill today، نو he asked me if، you به چینج according to the object، نو هغه می دی نو مینه به آی جوړ شي. I was ill that day. د دې نه پس زموږ سره داسې جملې راځي چې هغه ته موږ وایو امپیریټیو سینټنسز. په دې کې به یا چاته نصیحت کړلی شوی، یا به ته ریکویسټ ورته شوی، یا به ورته اډر کړلی شوی، یا به فارورډ شوی، یا به چې دی نو تپوس تې شوی، او هغه به داسې کوېسچن نه وي لکه څنګه چې موږ داسې وایو، یا به پروپوز تجویز به څوک ورکوي. نو په دې کې به موږ د سیټ ټو نه دا الفاظ جوړو چې he advised me، he requested him، she ordered him، I forbade him. ٹھیک شو؟ نو داسې الفاظ به راځي. اوس به موږ ته پته ولګي چې دا به موږ څنګه استعمالوو. نو هغه دا دي چې my mother said to me obey your elder، نو مور خلکو ته نصیحت کوي، نو د my mother advised me، دلته به دیټ نه استعمالي، ټو به استعمالي، ټو obey. your په ځای به راشي according to the object my elders. my mother advised me to obey my elders. he said to his servant polish my shoes، نو servant ته خلک order کوي، نو he ordered his servant to polish his shoes. دا سم پکې راکتی شي. she said let's go for a walk، راځئ چې په واک لاړ شو. دا نه order دی نه advice دی، نو دا یې هغه سره پروپوز یې ورته کوي، تجویز یې ورکړو، چکر له نه ځو، لږ واک نه کوو، خپې نه ازادو. نو she proposed that they would go for a walk. she proposed that us به چینج according to the subject، نو she، نو دا اوس چونکې ډېر دي دا نه به دی جوړ شي that they او that they should go for a walk. صحیح ده؟ داسې به جوړ شي. سیملرلی زموږ سره دي افټیټیو سینټنسز، په دې کې دعا شوي، تمنا شوي چې کاش داسې، کاش نه ساري
چې داسې شوی وي لکه may you live long الله دې دله ډېر عمر درکړي would I were child again کاش چې زه واپس ماشوم شوی وی داسې جملې چې دي my father said may you live long نو my father prayed نه پلار له دعا وکړه دې وجه ته prayed لیکي that you به change according to the subject no that I نه my father said نو چاته هو د تی ویل کنه you نو د سره شي یا me sorry my father said to me دا می پکې نخ کاری خو لکه وینه my father said نو په خپل دا کس لګېدل دا بد د ته ویلې دي نو دا د سیم شو my father said to me may you live long my father prayed that اینه اوس په چین شي we you I تا I might live long old man said would I were a child again کاش چې زه بیا ورکوټی شوی وی نو the old man wished the old man wished خواهش یې وکړو دیږي نه یا به پریډ لیکي یا به خواهش کې wished that he had been a child again چې بیا ماشوم شي لفظ جملې په دې کې دي exclamatory sentences دي ته وایي چې وایي کې سړی په ځان پوه نه شي او د خولې نه الفاظ راوځي هره الاس واو داسې he said hurrah we have won the match no they exclaim with joy دې ته موږ exclaim with sorrow exclaim with joy دا به موږ یوز کوو دا ټکي موږ ویلي او دا هررا ټکي به دي ریموو کېږي he exclaimed with joy that they had won the match چې د میچ چې they had won the match he said alas her daughter has died no he exclaimed with sorrow that his daughter had died د دې نه علاوه زموږ سره دا چې دي چې چینج ان ورډ نو دا موږ ویلو ټومارو به نیکسټ ته چینج کېږي ټو نایټ به دیټ ډیټه دس سو هیر دیر دس دیټ ناو دا به راشي په دې ایکسرسایز نه موږ یو څو جملې کول غواړو he said I am not a thief دا اولنۍ assertive sentences ده موږ he said that he was not a thief بله جمله به موږ چینج کو د دغه والا جمله به چې کو she says to me I love my son نو she says to me that she love his son ځکه چې says دی نو ټینس والا نه چینج کوو اوس موږ پکې داسې راځو چې په هغه کې کوېسچن راشي دویم د کوېسچن والا راغلی که نه هغه لپاره به موږ پاڼه واړو کوم ته کوېسچن مارکس راغلی هغه به سپوز کوو for example he said will you listen to me ته به ما واورې نو موږ شو he asked me will چې راشي دا ته وی درته هم چینج کولی شي او اف ته هم چینج کولی شي نو اف یو به چینج according to the subject نو subject کې می پټ شوی دی نو that I would listen to him او وی در هم لیکلی شي she said are you going to Lahore today نو she asked me هینه زمانه تپوس کو ځکه چې she said are you ته به ځې نو د دې نه ویل کوم she said me ویل کېږي she asked me whether یا if I were going to Lahore that day یا whether I were going to Lahore sorry I سبب ور نه راځي I سواز راځي I was going to Lahore you سره صرف دا راځي he said do you agree with me no he asked me whether I agreed with him د دې نه علاوه اوس مونږه به راشو اډر والا سنټنس ته نو اډر والا سنټنس کې زموږ سره یا دا دي the referee said quiet please لږ چپ شي the referee requested ټیک شو to spectators مطلب تماشای ته دا پکې حذف دی دا پکې در راوستی هم شي او سکیپ کولی هم شي the referee said یا the referee requested to quiet please
too quiet please. please پکې ویل ته ضرورت نشته too quiet بس چې ریکویسټ نو please ته ضرورت نشته the referee requested too quiet او دا داسې ویلی شي the referee requested to spectator to be quiet. The teacher said do not make noise شور به نه کوئ. The teacher ordered the student to not make a noise. دا داسې ویلی شي the teacher forbade to make a noise. نو د شور د کول نه منع کړل. forbade ټکی مخکې مونږ یوز کړی. The Rushna said let's finish your work first. اول د خپل کار ختمون دای propose کو. نو Rushna proposed that we should finish our work first. مونږ خپل کار اول ختمول پکار دی.